السلام عليكم يا ريان ميد جيتول باروغ جوڑو خوش حالو دوه ما وريز د چی موسم گرم شوه د خپل نارمل موسم دې ډېر مزه کوي مزي ګره ټیم اذان نه تا 4 غنټه و تښتا 4.5 غنټه زره و تم بهر لاړ بشو شاپینګ وو کو پرورم شاه دکان نه بندو نن خدي کولاو شوی چې دوه درې ورځې دکانونه بند شي چوټیانې شي مطلب نه بس بیا کور کې هر څه ختم وي بوټي م شنه شول بوټي چې کله شنه شي نو بیا ګیمونه هم ښه شي لکه څوک یې سربیانه راځي او څوک یې ترکي نه راځي که نه بلغار کې بوسنیا والا ځنګل یې خالي خالي وي چې کله بوټي شنه نه وي نو و شنه شول اوس به ګیمونه سټارټ کېږي ځکه چې په ځنګل کې بیا خلک نه ښکاري او چې کله بوټو باندې پاڼې نه وي ځنګل خالي خالي پروت وي بیا لرې ځاینه پکې انسان لیدای شي دا فایده پکې بله ورځ مې یو ملګری راغلی دی تقریبا هر یو نیم کال یې په هغه کې تېر کړو په بوسنیا کې یو نیم کال تېر کړو اوس اټلي لاره ورسېده بله ورځ راغلی دی بس نن پرې خوشحال شوم زه ښه خبره چې راورسېدې انسان په لاره کې پروت وي کنه دا سټراګل خې زم چې دسر د انسان تجربه کیږي او چې څوک فری راشي کنه نو بس بیا دلته عیاشانی کوي او چې دا سټراګل وکي او مهنت وکي نو ښه خبره بل دا خبره چې مهرباني وکړو چې ما ویډیو څوکم کسي نو خیر تاسو پیسم نشي خپل فرینڈ سب په واتس اپ کې په فیسبوک باندې لینک شیر کو چې دا چینل لګراون شي یو کال وشو چې موږ یو چینل سٹارټ کړی دی او اوس پورې موږ له 2000 سبسکرایبر پورا نشول خدا خبره چې زه پښتو کې ویډیو جوړام او پښتانه دا شاندي ویلاګینګ نه خوښوي کم یې خوښوي موږ پښتانه خو بچول اوري چې ګلپانې سندره وي او چې څومره پښتو سندرې وي دا وي اوري نو داسې ویلاګینګ نه خوښوي موږ پښتانه ډېر که اردو کې مې جوړولی نو اوس پې 15-20,000 سبسکرایبر وای که په اردو کې مې جوړولی ویلاګینګ دا څیزونه ځان له واخلو ښه ښکلي وي پې ګرځو پاکستان کې شته دی او که نه ډېره مزه کوي په یو نیم سل 200 300 400 500,000 یورو والم پکې شته دی کیلومیټر پر هاور کیلومیټر چې څومره پیسې زیاتې وي دومره زیات کیلومیټر مطلب په ګنټه کې وهي دا کوم چې بلو کلر والا گاڑی ولاړ دی دا یو ډاکټر وي او نورو سره نرسیان وي او دا یو پر گاڑی اغستې وي چیرته بوډاګان دلته بوډاګان خلک ډېر زیات دي نو هغوله مطلب ورسي وله دوایي وله ورکوي او پټي وله کوي ځکه چې دلته د خلکو خپې ډېرې زیاتې خرابې وي دا خلک شراب او د سور غوښه چې کوم ده که نه دا خلک خوري نو خپې خرابې وي د سور په موږ باندې ځکه الله منع کړی دی چې ډېر ګنده شی سور نو موږ شکر وباسو چې مسلمانان یو او الحمدلله وی موسم ډیر زبردست دی یخنی ډیره کمه شوه داسې موسم مزه کوي نه یخنی و نه ګرمي 20 سانتي ګریډ دی ما خیال یا 20-19 کې چلیږي او دا خلک دومره راوتي وي چې دنیا خلک راوتي وي پولیس والا هم پکې راوتي وي ځکه چې یانګ هلکان دي دغو لکه هوا پکې جمع وي که نه داسې موسم کې هلته خو د خلکو سره ټول سپورټس ګاډي دي بله پرون یې مالته کیمرې لګولې وې او نن یې هم کیمرې لګولې وې د موسم په وجه باندې په سټور کې موبایل نه دی لاوډ کیمره تاسو ته مې هر څه خیلی وای خو زه خیر په غلا غلا به ویډیو وګورو لګه لګه د زه کې روپی ور اچولې شي پیسې ور اچو
ولاو شوز. موبایل کې وی ګډ وډ ویډیو کو پوښ وی موبایل څه سیده نشونه وای لکه چې کیمرې لګېدلې خو بیا زه ویډیو کوم. دا یو ګټ دی ډېر زبردست دی. بل ختم شوی وي چې کله هغه جنګ شروع شوی دی د روس او د یوکرین نو هغه ختم شوی دی. اویل د لوبیا تیاره خوټې دلی وین پېښې دلی وین د هر څه تیار دي خاص د پسې راغلې د اناناس ډېر پیور جوس دی. یو د په 1 یورو په 39 سنت دا ډیر خولي وبدي دا د پاکستان وبو په شان خوان کوي او د کی د وبو کې ټولو کې ګیس ته لکه څنګه په پیپسي کاکا کولا کې ګیس وی هغه شان د دوه وبو کې ګیس ته. زه به دا یو کاټن کولا را واخلم ګورې دا نور وبدي لس قسمه وبو دي دا کولا دا په ځنې کې شوګر نه وي په ځنې کې وي ځنې زیرو وي ځنې نه وي خامخ ټول شراب دي دا دم شراب دي دا بیر دي خلک وایي نه بیر دغه بیر دي په شراب دي ټول بیر دي لس شل قسمه بیر دي. دا ویډیو یې ما سره ګیره کړه که زه دلته ویډیو کوم نو ډایرکټ پولیس والا ته کال کوي ځکه چې موبایل نه لوډ خو ما پټه پټه وکړه مې تاسو ته وښیم. دا سالاد دي چې څوک ډایټینګ کوي هغه لپاره دا سالاد دي. واپس راتاو شوم دغه نور سامان مې راواغستو ډرای فروټ صبر وکړو نور سامان هم راخلم. دا ډېر زیات قسمونه پیزا ده خو دا پیزا کې د سور والا اویل پکې وي او هر یو نشي خوړې دام ده خو دا نشي خوړې ځکه چې دا حرام دي دغه کې سور باندې ځنې ځنې باندې سور واخه ده او اویل یې پکې چې دا سټیکر په کم باندې وي کنه هغه حلال وي دا اوس حلال ده. دا کې فیش ته او پیاز ده دا تیار پیزا خرڅیږي فریزر کې وي خزي دومره شراب واغستل دی او بونه زیات څخي تاسو وکاتو دا شاپینګ دی او د زې د خوراکونه دي او چې څوکم زموږ چینل کې نیو دی نیو سبسکرایبر دی هغه ټولو ته ویلکم او چې چا چینل نوی سبسکرایب کړي نو پلیز سبسکرایب کړئ. دا لپمان د ځان خیال ډیر ساتئ.